کتاب دے ایک دا حدیث شریف موجود دے امام حسن امام حسین پس خبر سره خفه شو خبره بند نو حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ په 67 هجری کې وفات شولو د پدا دعا کولا و یا رب ما د 61 هجری نه مخکې له دنیا نه رخصت کې ولې چې الله محبوب فرمایلی چې دا 61 هجری نه بعد الکانو حکومت شروع کیږي د الکانو حکومت نه وساته هغه د یزید حکومت بہرحال هغه یو بیل موضوع دی حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ ورغه امام حسین ته امام حسین علیہ السلام وی تاسو دواړو ته خلق مقتدا وای خپل پیشوا وای او تاسو خپل منځ کې خبرې نه کوئ نو دا خو خانه شو هغه څنګه خلق عقل باندې حیران شي هغه کوم خوندوال خلق هغه وای ز سره وجنه ورور ته نه ورځم مال خپل نیکه مبارک نه صلی الله علیه و آله وسلم نه حدیث شریف اوریدل دی چې کوم سړی په صلح کې په لاس ورکولو کې پہل کوي مخکې کېږي الله محبوب فرمایي که څوک جنتی سړی کتل غواړي نو دغه سړي ته که دا حدیث ما نو کتلی زه به ورور ته ورغلی خو زه دا غواړم چې زما ورور په دې حدیث باندې عمل وکړي حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ پاسېدلو او حضرت امام حسن پسې ورغو دا ټوله خبرې ورته بیان کړه چې ستا ورور تا خواته دې حدیث له جهته نه راځي نو ده فورا لکټ نه پاسېدو خپل ورور ته راغی او غېږ یې ورکړه وایي الله دې تا سره ښه وکړي چې ته ما سره زما آخرت په معامله کې دومره ښه کړې نو تاسو واورېدل دا وګوره صلح څومره برکت دی زموږ دا کم علم ورته ووایه یا جاهل ورته ووایه ته چاته مخامخ کې چې راشه صلح وکړه بس ده به مخ راچولی ته یې هلکه لاس ورکړه دی به لاس نه ورکوي هلکه جوړ شه ورسره زموږ ژوند دې څه شی بھائی نن ورځې سره 100 کلونو نه بعد به موږ څوک پیژني هم د نن ورځې سره 100 کلونو نه بعد به موږ څوک پیژني هم نه چې په مدین په دې جومات کې داسې خلک ناست څوک مو پیژني هم نه